السلام علیکم دوستانو، بیا هم خیر راغلاست. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته د سترنګ فارمیټینګ په اړه وغږیږم. دوستانو، په مخکېنه ویډیو کې موږ وکتل چې موږ نشو کولای چې سترنګ له نمبر یا انتجر سره کنکټینیټ کړو. نو دې په خاطر باندې راځو دلته یوه طریقه لرو. موږ مخکې هم موږ په هغې باندې کار کړی و. نو دغه دریش چې کوم ده دا انتجر ده، دا غواړو چې موږ له دغه سترنګ سره کنکټینیټ یا یو ځای کړو. نو د دې په خاطر باندې چې انتجر او سترنګ یو ځای کړو، نو دغه ایچ چې کوم ده دا په انتجر کې ده. نو د دې په خاطر چې دا موږ سترنګ ته تبدیل کړو، نو د سترنګ فنکشن څخه استفاده کوو او دا موږ په سترنګ فنکشن کې لیکو. دا چې کله موږ په سترنګ فنکشن کې ولیکو، دغه ایچ چې کوم ده دا نمبر یا انتجر سترنګ ته تبدیلیږي، بعد هغې نه له دې سره کنکټینیټ کیږي. نو راځئ چې وګورو. دوستانو وګورئ، دا موږ سترنګ هم له نمبر یا انتیجر سره د سترنګ فنکشن په واسطه پرنټ کړ. نو راځو دلته یو بله طریقه هم لرو چې هغې کې موږ کولی شو سترنګ او نمبر سره یو ځای پرنټ کړو. نو د دې لپاره زه دا ټول را کاپي کوم او دلته لاندې پیسټ کوم. دا به زه کمنټ کوم چې دا موږ ته پرنټ نه کړي. نو راځم دلته. دوستانو دلته بره شي، تاسو به ورته ولیکئ چې یور نیم از. دلته به تاسو بیا دا قوسونه واچوئ. دې قوسونو نه وروسته تاسو به راشئ، دا نور پلس علامې به هم وران کوي، سنگل کوټیشن به هم وران کوي، او دا نیم وریبل چې کوم ده دا به هم وران کوي، او دغه کوم کمنټ چې ده دا به پرېږدئ. یور ایجز دغلته به اوس بیا قوسونه واچوئ. او دغلته دوستانو د دلته موږ د ډاټ فارمیټ څخه استفاده کوو. ډاټ فارمیټ، د ډاټ فارمیټ څخه وروسته دوستانو دغلته د ډاټ فارمیټ فنکشن کې دلته موږ دوه قوس لیکلي دي، یو دلته او یو هم دلته. نو دا لومړی وریبل ده او دا دویم وریبل ده. نو دلته به موږ دوی ته ور وپېژنو. لومړی وریبل زمونږ د نیم ده او دوهم وریبل چې زمونږ ده هغه د ایج ده. راځئ چې برنامه رن کړو. دوستانو وګورئ، یور نیم از نیازی، یور ایج از دریش. دوستانو دلته که موږ سپیس ورکړو، نو بیا به موږ ته لږ سپیس هلته راځي. دوستانو، د دې نه هم یو اسانه طریقه بله هم شته ده، په هغې باندې به کار وکړو. دا به زه کمنټ کوم. راوی به شو دلته د فرنټ فنکشن په استفادې سره دلته به ډبل کوټس واچو. بیرته به همدغه کوم کمنټس چې زمونږ دي همدغه به موږ ولیکو ورته. یور نیم، نیم از، او دلته به بیا هماغه قوسونه ور اضافه کوي. او په دې قوسونو کې لومړی قوس موږ د لومړي وریبل لپاره ده، نو دی به ولیکو چې نیم. او بیا به دلته راشي، سپیس به ورکوي. یور نیم خو شو، ورپسې به ولیکي یور ایجز. یور ایجز، دلته به بیا قوسونه اضافه کوي. او دلته به د ایج وریبل ولیکي. ایج ته چې هر وریبل جوړ کړی و به لیکي، خو دلته پام ووي دغلته به یو اف اضافه کوي. دوستانو، کله چې مو اف اضافه کړو، ګوري تاسو ته نیم وریبل او ایج وریبل دواړه تاسو ته راښکاره شول. راځئ چې دا پروګرام رن کړو. دوستانو وګورئ، یور نیم از نیازی، یور ایج از 23. نو موږ ته یې سیم ورکوډ په لنډې طریقې سره پرنټ کړ. دغه کومه طریقه چې وه دا په پایتان 2 کې راغلې ده، او دا طریقه چې کومه ده دا په پایتان 3 کې راغلې ده، او دا درېیمه طریقه چې کومه ده دا په 3.6 کې راغلې ده. نو تر ټولو ښه لاره به دا وي چې موږ دغه اسانې طریقې څخه استفاده وکړو. دا په پایتان 2 کې راغلې، دا په پایتان 3 کې، او دا هم په پایتان 3.6 کې. نو تاسو کولای شئ دلته له دوی سره ریاضیکي عملې هم ترسره کړئ. مثلا زه د ایچ سره ایچ دلته موږ دریش لیکلی، دلته ولیکم چې ماینس ماینس 3. نو راځئ دا پرنټ کړو. دوستانو وګورئ، ما د ایچ څخه 3 منفي کړل، نو دلته ما ته ایچ دریش تو خوده. که چیرته زه ور سره جمع کوم، جمع 2، نو اوس به وګورو. دوستانو وګورئ، ما ته دریش ایج لیکلی او دلته ما ته 15 راغله.
نو ریاضیکی عملیه هم موږ دلته ترسره کولی شو. یو ضروری یادونه به درته وکړم، هغه دا چې کله تاسو دا ویډیو کې درس ګورئ نو هغه په خپل کتابچه کې ځان سره نوٹ کوئ او د هغې نه وروسته یې زده کوئ، ځکه چې یوازې په ویډیو کې دا په صحیح توګه نه زده کول کېږي، او کله چې ستاسو ورته ضرورت شي نو تاسو بیا ویډیوګان ورپسې نه شئ کتلی، نو خپل نوټ بوک یا کتابچه به راوالئ او هغې کې به په لنډه توګه پیدا کوئ او زده به یې کوئ. ویډیو هم په ایچ ډی سیز کې ځان ته ډاونلوډوئ تر څو تاسو ته د کم توري چې دي دا په مکمله توګه په واضح ډول تاسو ته ښکاره شي. مننه کوم، نه توجه سره.